تاسروکم ز اول رغواړم دا پښتو ادبی ټولنې مشر او بهر سماجی کارکون او یو ډېر ښه پښتون زلمی رغواړم محمد قریش او زمون بل ملګری شخصیت یو دس شخصیت ورته پدی ویم کې دی شي سو کې نه پیژنې نو تاسو به پیژنې نن نه لس کاله مخکې هغه یو قسم خوړلی و هغه په خپل قسم کې نن تقریبا 95% انشاءالله پوره شوی د هغه قسم دا 5% پاته دا به هم پوره شي زه رغواړم د دې شعر سره تاسو وړاندې که د پښتو د پاره ولمبم د تن په وینو که د پښتو د پاره ولمبم د تن په وینو دا به زما د لوی مقام وي ما ضمیر ژوندی دی زه رغواړم تاسو پر زور استقبال کې احسان شیپو زه د مایک ویر کوم اول محمد قریش صاحب ته دا د خپلو خیالاتو اظهار وکړي محمد قریش ګر ملګرو السلام علیکم ټولو مېلمنو ته په خیرالی ویم او نزار ته د خپل طرف نه دا ټپه پیش کوم چې خدای وړوکې ننګیال وې کړې چې د نزار د زړه پوره شي ارمانونه دا پروګرام ما خصوصا د نزار د زړه په خوشحالۍ کې کړی ډېره مهرباني جی